انټرنیټ او غږیزي اړیکې په اوسنی عصر کې د انسانانو د ژوند په لومړنیو ضرورتونو کې شمیرل کیږي خو د ګوشتې ولسوالۍ اوسېدونکي وايي د ولسوالۍ کې مخابراتي خدمات کمزوري دي او پاسه هو کې نه انټرنیټ کار کوي نه غږیزي کار کوي ډېر ستونزې دلته داشته دي وختونه مو دا چې باید دلته موږ ته دغه زمينه برابر شي زموږ انټرنیټ ښه کار وکړي او زموږ غږیزي زموږ ستونزې د یو بل سره حل شي د ګوشتې یو بل اوسېدونکي بیا وايي ځینو سیمو کې نوي سایټونه ورته فعال شوي خو په ټوله کې دغه ستونزه نه ده حل شوې ټلیفونونه خاص په داخل په ګوشتې کې کوي پورته سیمو کې نه کوي زموږ وختونه دا چې زموږ ټیم سلام او اتصالات د دې پیغام منترش او دا مکمل زموږ په ساحو کې کار شروع کی د ننګرهار مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي رئیس وايي په 13 کلونو کې د دې ولایت ډېر هغه سیمې د مخابراتو تر پوښښ لاندې راوستي چې په خوا کې مخابراتي خدمات نه وو نوموړی د غراز د انټرنیټ د بیو په تړاو وايي د جمهوریت پر تله اسلامي امارت د انټرنیټ نرخ لنیمای هم راښکته کړی او د انټرنیټ دغه نرخونه چې دا په جمهوریت کې 1 جی بي نت چې دا په 2.5 بیا د مخابراتو محترم وزارت او د اترې ادارې په ګډه باندې یو ریاست جو که تحلیل او رقابت هغوی بیا دا وارزول او 110 شو بیا وروسته په بل ځل باندې دې ارزونه وکړه د 1 جی بي نت چې دا 95 دی په اوسنی وخت کې انټرنیټ د نړۍ خلک سره دومره نږدې کړي چې د نړۍ له یو کونجه بل ته په 100 ثانیو کې معلومات رسیږي